ډېرو ګرانو ماشومانو سلامونه. هیله لرم جوړ روغ اوسئ. خپل درسي چینل ته ښه راغلاست. هیله لرم چې خپل درس د نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. لایک یې هم کړئ او سبسکرایب مه هېروئ ترڅو ټول درسونه ولیدای شئ. بیا به هم خپل نوی درس پیل کړو په بسم الله الرحمن الرحیم، ځکه موږ تاسو شکر مسلمانان یو. خپل درس او خپل هر نیکار په بسم الله الرحمن الرحیم پیل کوو. د موږ تاسو نننی درس نوی درس 18 درس دی. اولس په پښتو کې داسې او په انګلیسي کې داسې لیکل کیږي. دا هم زده کړئ چې هیر مو نشي. د پښتو ژبې اولسم حرف د سوات حرف دی. سوات. سوات هم په کلماتو کې درې غږه لري. درې غږه سا سه سو یا سوا سوی سو. سا سه سو. اوس به وګورو چې سوات په کلماتو کې هغه کلمات چې ما تاسو ته خوښ کړي څرنګه غږ کړي. سات صابون. سوات صابون. سوات صابون. په د تصویر کې تاسو ګورئ دا صابونونه. دلته درې رنګه صابونونه دي. دا د لاس مینځلو صابونونه دي. دلته په دې تصویر کې هم وګورئ چې لاسونه پرې مینځي. سوات صابون. سوات صابون. سوات صابون. سوات صابون. سوات صابون. او دا هم د لکس په نامه د یو صابون دی چې ډېر خوشبویه دی. د هغه تصویر دی. سوات صابون. دا هم نور صابونونه دي. سوات صابون. دا نور صابونونه دي چې د گیاهی صابونونو په نامه یادي. سوات صابون او کیمیاوي مواد نه لري. سوات صابون. اوس به وګورو چې بیا هم سوات په کومو کلماتو کې څه رقم غږ کړي. یو څه شی ما تاسو ته کومه کلمه ما تاسو ته انتخاب کړي. سوات صندلی. سوات صندلی. سن دلته سی غږ کړي. صندلی. سوات صندلی. سوات صندلی. دا صندلی تاسو ګورئ. دا په ژمي کې خلک یږدي، د لاندې اور یږدي یا برقي منقل یا برقي بخارۍ یږدي او بیا ټول ګرد دغه صندلی کینی چې تاوده شي. سوات صندلی. او د صندلی په سر میوې، وچې میوې، تازه میوې او چای راوړي یږدي او ټول یې یو ځای خوري. سوات صندلی. سوات صندلی. سند دلته لږ سوات د سی غږ کړي. صندلی. صندلی. سوات صندلی. صندلی. سوات صندلی. دا هم بله صندلی ده. د صندلی هم تازه میوې ایښول شوي دي چې دوی راشي، کورنۍ راشي او ټول یو ځای نوشیجان کړي. ښه، بیا وګورو چې سوات په کومه کلمه کې څه شان غږ کړي. سوات صوفي. د سو غږ کړي. سوات صوفي. صوفي هغه خلک چې ډېر ذکر کړي، د الله نوم یادوي او ډېر عبادت کړي، هغه ته څه وایي؟ صوفي. دا د یو صوفي شخص لاس دی چې تسبیح په لاس کې دي. سوات صوفي. سوات صوفي. سوات صوفي. سوات صوفي. سوات صوفي.
صاد صوفی صاد صوفی. او اوس به راشو د سوات ترانه به ووایو. ما کومه ترانه تاسو ته خوښه کړې ده دا به یو ځای زه 2 ځلې درته ووایم، بیا به یې تاسو ووایئ. هیله ده چې خوښ هم شي. صاد صبر. صبر حوصله ښه ده، جنگ نه مرکه ښه ده. راشئ سولې کور ته، مه کښېنئ پیغور ته. یو ځل بیا به یې درته ولولم. او دلته مرکه د مجلس په نامه. مرکه یعنی مجلس، یعنی یو د بل سره جوړ راتګ، غږېدل، خبرې. یعنی جنگ ښه نه دی، مرکه او خبرې ښې دي. او سوله خو پوهېږئ چې هلته چې جنگ نه وي هغې ته سوله وایي. او پیغور کله چې موږ تاسې که یو د بل سره جنگ وکړو بیا خلک په موږ بد وایي، پیغور راکوي. نو بیا به یې درته ولولم. صاد صبر. صبر حوصله ښه ده، جنگ نه مرکه ښه ده. راشئ سولې کور ته، مه کښېنئ پیغور ته. ښه، اوس یې تاسې را سره یو ځای ولولئ. صاد صبر. صبر حوصله ښه ده، جنگ نه مرکه ښه ده. راشئ سولې کور ته، مه کښېنئ پیغور ته. یو ځل بیا یې وایئ. صاد صبر. صبر حوصله ښه ده، جنگ نه مرکه ښه ده. راشئ سولې کور ته، مه کښېنئ پیغور ته. آفرین، ډېره ښه مو لوسته. خدای دې وکړي چې دا ترانه مو هم خوښه شوې وي. نو اوس وار ورسېد د کارخانګي. سوات به یوه صفحه په خپلو کتابچو کې ولیکئ. ښه به یې زده کړئ او مورجان پلارجان یا د کور نورو مشرانو ته به یې وښایاست چې کومه تېروتنه هم نه وي کړې. نور نو یې تاسو وخت پوره شه. خدای پامان.